پاکستان او افغانستان لپاره د شرم ډک خبرونه. د پاکستان پینډۍ ښار ته لوڅین جونې راوتلې او څو ساعته په بازارونو کې ګرځېدلې. د افغانستان په تخار ولایت کې څو وسلوالو پر نجلۍ جنسي تیری کړی. لومړی هم د پاکستان په اړه، د پاکستان د پلازمېنې اسلام آباد سره جوخت ښار پینډۍ کې څو نجونې بازارونو ته راوتلې دي چې په تنې هېڅ کلي نه ول او لوڅې وې. د څو ساعتونو لپاره په بازارونو کې ګرځېدلې دي او بیا په موټر کې بیرته تللې. د معلوماتو له مخې په ټویټر کې په لسګونو کسانو د هغو نجونو عکسونه خپره کړي دي چې د پاکستان په مشهور ښار پینډۍ کې لوڅې ګرځېدلې دي. ځینو کسانو لیکلي دي چې د جولای په 19 نېټه 15:30 باندې په پینډۍ کې یوې نجلۍ خپل کالي ویستې او په سړکونو ګرځېدلې ده. دوی وایي چې دغه نجلۍ د ACO نه تر قاسم مارکیټ پورې تللې ده چې هلته بیا موټر ته ختلې ده او همدارز له غزه بیرته ودیې ته تللې ده او بیا پېښور موړ ته تللې. خو ځینو کسانو بیا لیکلي دي چې په دغه ورځ یوانه بلکې درې نجونې لوڅې ګرځېدلې دي. ټولنیزو رسنیو کې پاکستانیان وایي چې دا هغه نجونې دي چې د ښځو لپاره حقونه غواړي او دوی بیا په پینډۍ کې داسې ګرځي. او د افغانستان په تخار ولایت کې څو وسلوالو پر نجلۍ جنسي تیری کړی. د افغانستان شمال ختیځ په تخار کې سیمه ییز چارواکي او د بشري حقونو کمیسیون وایي د دغه ولایت په خواجه غر ولسوالۍ کې څو وسلوالو یو کور ته ننوتلې، دوه نجلۍ له کوره ایستلې او پر یوې یې جنسي تیری کړی دی. د خواجه غر ولسوال د دوشنبې په ورځ بي بي سي ته وویل دغه پیښه د طالبانو ولکې لاندې سیمه کې شوې او ادعا کوي چې تیریګر طالبان دي. درې شپې مخکې درې وسلوال طالبان یو کور ته 10 کلنه نجلۍ د ننوځي، دوه نجونې له کوره باسي، یوه 14 کلنه یې د پلار او مور ګوانډي کور ته تښتېدلې خو پر مخکې جنسي تیری کړی دی. ښاغلی عمر وایي د نجونې 14 او 16 کاله عمرونه لري. په شمال ختیځو کې د بشري حقونو خپلواک کمیسیون ځایي چارواکي پیښه منلې. دغه کمیسیون مشر حافظ پترت بي بي سي ته وویل دغه نجونو روغتیایي حالت د اندېښنې وړ ښودل شوی دی. طالبان په دې اړه څه وایي؟ په ورته مهال طالبان د خپل ولکې سیمه کې دا پیښه مني خو وایي عاملان یې طالبان نه بلکې هم وګړي دي. د طالبانو ویان زبی الله مجاهد بي بي سي ته وویل دغه پیښه عاملان یې نیولې او محکمه به یې کړې. د غلط ریپورټ ته د طالبانو له لورې د چا په کور او نجونو تیری نه ده شوی. د شخصي قضیه ده، پیښه زموږ په ساحه کې شوې خو عاملان یې طالبان نه دي، عام خلک دي، نیول شوي دي، محاکمه به شي.